ډیر مخونه در پختار شي. سلیم، جابر، عزت، مانو، جی جی، اشرف و بیاور او د پولیس مخترام دی مطلب داشو چه مون با خپلو دشمنانو سره یو ځای کینو. دا د هیډکوارټر لاره ده. شیا ولا مفادات یو دی زمون په تری چې په بل چې تکیږي دا د مطابق په هر قیمت خپل کسان باندې دی. ها او لکه زمون دوستی سکے دشمنی به مون د بل په وخت دلا ورا حالات بدلتا هر څه لکه زما په خپل کله کله په دې سپینو خبرو مې ډېر خوښ شي. اختر خان رپېدل په شکل مونږه داسې څوک چې مو په خپل کې جنګوي نو لکه دا د مکیږه وه سبا زه ستا ډېر زیات شکر ګزار یم. خو سلیمه د سبا پاپا په رښتیا اجازه دی پاپا لګیا د الیکشن تیاری کوي ټول ګینګ به هغه مرسته کوي. بل ورځ د پاپا کانفرنس یوم کې کانفرنس دی. سلیمه ته دې خلکو ته دومره وخت ولې ورکوې؟ تا سره خو د هغې خلاف کافي مواد دی وشو سبا دا مواد د هغې د وکیلانو په یو چره او په بیه اخیستې عوامي طاقت په یو چره ختمېدی شي. شنشاروره دا وخت مونږ ته ستا د امداد ډېر سخت ضرورت دی. زه خو ستا لپاره اعلان کړی چرګ یم. اشنا ته خپل اخبار انتظار ته اهمیت ورکړه. مواد به تا ته مونږ ته رسوو. تیر چاپ کوه او مونږ به په هغې باندې چاپي وو. کوشن شروع عوامو ته دې پت مخو ته دې ملک او د قوم دشمنانو مخو له کار کول دي اداري به تاسو لیکو ته ګوت ما د راتري اعلی تعلیم سره سره په جرنالیزم کې هم د فارم ډیګري اوسه او غالبا زم دې ورځ د فارم خوده باندې جرنالیزم تعلیم کوم. ویری ګوت نو بس بیا خو کار وشه. مواد به تاسو ته په وخت وخته رسي او تاسو په اخبار کې چاپ کوئ. وګورئ دا مشن په هفته کې دنه دنه شروع کړو. اوکې اوکې سر جاوید امرام است جی. آه دارم دارم اوکې سر شادمان دارم ویلکم جاوید ویلکم وای کنه ستا انکل اشرف خان الله غنی کړي څنګه سلیمه خو زما د ماما ده ستا د مخ پته ولګېده نو زه به تېر نه به ستا را پورځي. موټرخانه جی سر تا جوړې دې لا سم په خوبو نه دی پوهېږي داسې به تورتم سر چې دی او په خپله په کټ خطر کې دي. تاسو سزا ولا ورکړه چې د خپل وینې ساته لاره شي او سر وینې خپل ته رایټ سر چې د ظلم دا جان نه خبر شي. نه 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 ما دوه بچه نه نه ما دوه بچه خو په یو شب چې دوی ته هر څه صفا صفا ووایه او د هر څه نه توبه کړي. نه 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 ما ته هېڅ مزوګ نه لاخو نه نه ما دوه بچه زه به اوس ریسټ ریسټ نه ځم. خبر چې تاسو ریسټ ریسټ نه وې نو مې نه پاتې ده څه څه دا یې نه پاتې ده. بچو بچې کله ما به تاته ویو دا دی هغه نه دا نه کسان
چې زمونږ په بین کې د حکومت لپاره مخبري کوي او زه نه په څنګه جوړې شوي دا د هډ کانسټیبل ټول دفتر دی د خان وفادار دا د انسپکټر حمید ریټایرمنټ کې وسکوره د پاتې دي فوډ انسپکټر خو زمونږ لپاره ډېر خطرناک دا دے سب انسپیکٹر مجاہد تو پولیس ایماندار ہے سر اور دا دے ڈی آئی جی ہارون سیکرٹر مجاہد دد کسان زخم کے خلاف تیر پر ایماندار ہے کرتے اور یو بل لگن سونی ٹی جے خان کے نے یو خبر میں بنا
بستا ما ته ډېر لویږي. دا پکې نه بلا بچو نوې نوې دولتمند شوې ځکه خو د خلکو د زمینونو سودا کې پیسه میرا او ما تاسې دولت ته زړه کولی نن به مې دا باد په مټو نه غرځولې او ستا غوندې بس مګلون او کلونو روپو سره به مې لوبې کولې. زه په خپله خدمت فخر کوم فخر مو خپل قسمت په لتا غلی شه زه به بدنه پرېږم. حالان جی سر اس پیسے موس لگی بگے سر والے گو کد سیب پا محکم تک تک بیان ور نکو مجھے تاسو تا در موٹا خان سزا معلوم لگا Shen has proof was for dear.
خبر چې ستاسو شا کارو مې په شکل کې ستاسو وړاندې کړم. بچې داسې وایه، تاسو وایه سړي بچې امانه دی، ته دا هم ویده یې. هو بچې، تا چې زموږ لپاره کړی وي سلیم د جیجې نه نفرت کوي او جیجې د سلیم نه. ما ته پته ده خپله په خپلو کې دښمنان دي او جیجې د عزت خان دوست دی او چې مار وژلي یا پرېږده چې دا مار سلیم په لاس مړ شي، کېدی شي د سلیم او عزت په دې ورانه شي. پسې هوښیار خلک دا وایي چې مارم د بل په لاس نه دي وژل پکار. دې خبره موږ ګری مار ته همېشه دښمن وړاندې کوه. په دوو کې که یو هم ختم شي یو دښمن هغه دې کم شي که نه. What? The new mother, son? When will you get it?